کتلا زمونگا دا سپر نی جالا کی کین پا سوزل موخا چی سوم رئی دوم نا خبر کوا خوب بشیر چا سرخ کر موخا زن لگر چی تا تزم ارخیخ کارم چی تماتا وی جالا کی کین پا سوزل موخا او بل پکیوی چی ار چا سرخ کر موخا تا تزمی خخ کارم چی زمان بخ کرانی و تاسو سر بزخ کران وخم مالا یار دا خو ما سی دا ٹک ٹوک ویڈیو جوڑو لا با ٹک ٹوک مک ٹوک نور ما جوڑا وا زان لگر چی ایلا کشابا یو یو ویڈیو رانو کشابا دا ٹک ٹوک ویڈیو جوڑو ها ها اوز با دا نا ریکارڈنگو کم یو شیر ده وی سوک دا گلونو پا پلنگو دشی سوک پا سغرا لکا ملنگو دشی دا چا پورش یرمانون دا تزلو سوک دا الکا دا شیر سنگو تا یو میند بی ریکارڈ کهو خا مانا زان لگر چی یو خطان نخلاسی گو الکا شیر وی نور بس که بار بار یو شیر وی کلوی چی پاس و زر مو خا او کلوی پا سخرا لکا ملنگ ادشی ملنگ نه ستا دا تی سر الکا تو درگا نن پا کمپیوٹر باندی زان نه ٹک ٹوک جو کم السلام علیکم ملگرو دا چا ویڈیو هم پار یو ته نه دینو په شیر باندې کلک کی او په ادر باندې شپږ ځلې کلک کی ستاسو ویڈیو با 100% پار یو ته خوشی ریکارڈ شو ستاسو ویڈیو به نه دي زما ویڈیو به دي تاسو راته په شیر کلک کی نو زما ویڈیو به مخکې ځي ځان له غر شی غټ بې وکوپان یې چې شیر باندې کلک کوي ایلو که دا ویڈیو خو په پار یو کې چلیږي درې ګنټې وشو اوسو 80,000 ویو په دریو ګنټو کې یار ختم کړی دی په دې ویډیو اله که ستاره ویډیو په پاریو کې چلیږي په ټیک ټاک کې دا ولی نه پرېږده مړه تا سره زه خبرې اړو کوم هم نه زه خو ډېر مشهور کس یم تا ته وګوره ستا ویډیو پاریو ختلو ته وګوره دا زما غوندې خلک په پاریو کې ګرځي ستا غوندې کیچړ خلک په پاریو کې نه ګرځي انشاءاللہ زبان پاریو زوانولا تاویل چستا ویڈیو پاریو تا نشی خطے زوز گاڑ خطیس او پول سپیڈ کے چلو موزان نا ویڈیو کوم ویڈیو بمی 100% پاریو تا خیجی دا گور ملگر ہو تم رتیزے کے می گاڑ روان کلے تا سوی بک پلستر گلی دیشے اولو کلکی چیدر تو شو شتی کے اوچھے ایلکا ویڈیو گانے مکہ ویڈیو سو چت کے یار السلام علیکم ملګرو څنګه خی مزو کې چرچو کې ټیک ټاک ملګرو تاسو ټول ته پته ده چې نن سبا په ټیک ټاک کې سره روان دي هغه تاسو په خپل سترګو هم وینئ چې په ټیک ټاک کې سره روان دي نو ټیک ټاک چې هر څوک کلاوي نو په سلو کې به چرته دوه ویډیوګانې پکې ښي نورې ټولې پالتوي تاسو به خپل هم کله ټیک ټاک کتلي نو بھائی ٹک ٹاک د دې د پار سړی زړه خپای انجوئی کی پښته شارټ خې خې وګان پکې خو زم په دې ٹک ټاک کې پاکستانی ٹک ٹاک کې شیر باندې کلک کا ادر باندې کلک کا سو پکې څه چل کوي د لایک د پار څه څه چلو نه پکې هلو کوي تاسو په دې سکرین د کته شه دې ټرین والا ویډیو نو خلک د دې ٹک ټاک ویډیو جوړو د پار څه څه کوي یار یار سو سیډ یار